عجیب خارنو نمیدون دی و خپل رور میشتو چپی را پاسی دم روز رور میشتو بسار درواندار دوالی مای جرواندار ما تا پاتیش اگر روزو بشید بود؟ دو بشید؟ خپل کور که میشتو بسار نو کور زمین؟ ولی نمور پلار رون خیان دی طول کور تا اگر نیدی دایی دانسوی؟ اگر زنو بلیدی ما من دوار مخ می پت کردی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په دو تاریخ باندې چې کوم دی سار وختي خستنور کا کا چې کوم دی خپل وی راوړو فضل نور نامه ده او هغه چې کوم دی نو لاش راو دغه په سوده کې جره زما د وی منګه بیګه په کور کې ملاس دی په سین خانه کې موږ په برانډا کې او د مولا بانګونو نه لګ مخ کې چې کوم دی د پای راواز موږ اورې چې را پاسې دونو دا سره زمنګ از وی مړ پروت او نو چې کوم دی په حساب کتاب کوی نو شو بار کې موږ چې کوم دی هغه مړی چې کوم دی کاغذات جوړ مرګ هم ولې ګل افسران نوټس کیمرا واسطه پرچم ورکړه زمنګ ڈی پی او صاحب چې کوم دی هغه په دې کې یو ټیم جوړ کړی صاحب کې دا ٹریس کوي نو ڈی پی او دا زمنګ ڈی سپی صاحب او سرکل انویسټیګیشن انچارج زمنګ کبیر خان او زه زمنګ څنګه داران چې کوم دی نو موږ په دې کې کار شروع کو د دې کاکا د زامن نمونه دا کړه او د دې مقیل چې موږ ورلو زمنګ موکو کته دا غین داسې لار یا ګذر نه وتلو راتلو چیرې بارې سره راشي نو موږ د دې په موبایل باندې کار شروع کو چې موبایل هم کار شروع کو نو دا الک چې کوم مخ مخ ولال دی د د وکوې په مازیګر باندې دا ویلې د وکوې مازیګر چیرې زه زم پندای تا او دې پندای ته تل نو دا هغه په موبایل باندې موږ کار شروع کو د موجودګي وا نو هغه موبایل باندې موږ کار شروع کو او دې موږ راونی او د درې مینه بعد انټروګیټم کو نو دا بخپله باندې ګویا هې دغه ضرور ما وجلې او زم د خپل ورندار سره د دوو کالونو تعلق 2016 نه ما جره دا لور د مرور د مخه لرکم دا مسله بخپل چې کوم دا ما ته پاتې شي هم هغه هند یو ګړه دې چې کوم نو پات کړو کې ولاړ دی بن تما کبیر خان نوم دې سی ایو ایم دې بټګرام تانه کې دې الک د شپې رور وجلې سلور بجې دې په دغه مازیګر د کور وته دې بیګی گاړې ته شول چې زم پینډې تا نو وته بیا موږ دې په سلاړو کې لکه خبره د کور خالی نه دی به اوم به پلار وي اوم به زنانو وي چې موږ صرف ډزې اورېدلې څوک مو اورېدلې نه دی نو موږ ورپسې لاړو دا لک موجود وو په دوا کې ما دې پلار ته ولوي چې دا ستاره کور خالی نه دا خبره تیره ته پرزا وخیا چر چا کار کړی دی خو دې وي چې موږ څوک نه دی لیدلې بهر حال موږ په دې باندې کار شروع کو د افسرانو په نگرانۍ کې لګیا وو بس جی هغه موږ چې ته کله ورسېدو چې دې ځای ته ورسېدو بس دې موږ راوستو چې موږ اوس دې موږ ټارګیټ کو دنه موږ غلا کتل هم برآمد کړه او دې مو چلن کا کسٹڈی مو لوا واسطه تفتیش شروع دیلا ان شاء الله چې نور مزید سم ته بالکل جی علاقه تل برآمد ده عجیب خارنو نمیدون دی و خپل رور میشتو چپی را پاسی دم روز رور میشتو بسار درواندار دوالی مای جرواندار ما تا پاتیش اگر روزو بشید بود؟ دو بشید؟ خپل کور که میشتو بسار نو کور زمین؟ ولی نمور پلار رون خوین دی طول کور تا اگر نیدی دایی دانسوی؟ اگر زنو بلیدی دی ما من دوار مخ می پټ کړی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په دو تاریخ باندې چې کوم دی سار وختي خستنور کا کا چې کوم دی خپل وی راوړو فضل نور نامه ده او هغه چې کوم دی نو لاش راو دغه په سوده کې جره زما د وی منګه بیګه په کور کې ملاس دی په سین خانه کې موږ په برانډا کې او د مولا بانګونو نه لګ مخ کې چې کوم دی د پای راواز موږ اورې چې را پاسې دونو دا سره زمنګ از وی مړ پروت او نو چې کوم دی په حساب کتاب کوی نو شو بار کې موږ چې کوم دی هغه مړی چې کوم دی کاغذات جوړ ټو مرګ هم ولې ګل افسران نوټس کیمرا واسطه پرچم ورکړه زمنګ ڈی پی او صاحب چې کوم دی هغه په دې کې یو ټیم جوړ کړی صاحب کې دا ٹریس کوي نو ڈی پی او دا زمنګ ڈی سپی صاحب او سرکل انویسټیګیشن انچارج زمنګ کبیر خان او زه زمنګ څنګه داران چې کوم دی نو موږ
پدې کې کار شروع کو د دې کاکا د زامونو نمونه دا کړ او د دې مقیل جمنګرلو زمونږه مکوګه دا غینه داسې لار یا ګذر نه وتلو راتلو چې یاره باری سره راشي نمنګ د دې په موبایل باندې کار شروع کو چې موبایل هم کار شروع کو نو دا الک چې کوم مخامخ ولاړ دی د وکوې په مازیګر باندې دا ویلو د وکوې مازیګر چیرته زه زم پینډای تا او دې پینډای ته تلې نو دا هغه په موبایل باندې زمونږ کار شروع کو د موجودګي وا نو هغه موبایل باندې من کار شروع کو او د م راونی او د درې مینه بعد انټروګیټم کو نو د بخپل باندې گویا هیدا هندارور ما وجل او زم د خپل ورندار سره د دوو کالونو تعلق 2016 نه ما جره د لور د مرور د مخه لرکه مو دا مسله بخپل چې کوم د ماته پاتې شي هم هغه هنده وګړه د چې کوم نو پات کړو کې ولاړ دی بن تما کبیر خان نوم دی سی ای او ایم دی بټګرام تانه کې دی الک د شپې رور وجلو سلور بجې د په دغه مازیګر د کور وته دی بیګی غاړه تشول چې زم پینډه تا نو وته بیا موږ دی په سلاړو چلکه د کور خبره د کور خالی نه دی په اوم به پلار وي اوم به زنانو وي چې موږ خو صرف ډزې ورېدل او څوک مریدل نه دی نو موږ په سلاړو دا الک موجودو په دوا کې ما دی پلار ته لوي چې دا ستاره کور خالی نه خبره تیر ته پرزا و خیا چر چا کار کړی دی خو دی وي چې موږ څوک نه دی لیدلی بار خال موږ په دې باندې کار شروع کو د افسرانو په نگرانۍ کې لګیو بس جی هغه موږ چې ته کله ورسېدو چې دې ځای ته ورسېدو بس دی موږ راوستو چې موږ دې موږ ټارګیټ کو د موږ غلا قتل امر آمد کړه او دې موږ چلن کا کسټډي مو لواسته تفتیش شروع دیلا ان شاء الله چې نور مزید سم ته بالکل جی علاقه تل برآمد ده